ne las pe nasar tande mat ko yow sari ghar la kalarge mat ko ne las pe nasar tande mat ko yow sari ghar la kalarge mat ko de itifaq da barakat azar sham ganu gidru yow zmare mat ko de itifaq da barakat azar sham ganu gidru yow zmare mat ko یو دو نور شیرونه چې لیونه شوه ده وجل بغواړي ده پور سپیته می مازغه خراب دي تندر بلویږي پتندی بلګي بس یو سړی ته می مازغه خراب دي لیونه شوه ده وجل بغواړي ده پور سپیته می مازغه خراب دي تندر بلګي تندر بلویږي پتندی بلګي بس یو سړی ته می مازغه خراب دي نور شیرونه درته وایم نیازه که چې هغه راته شروع له یک هزاره کړې وه هغه راته شروع له یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه هغه راته شروع له یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه او هغه خو افسره ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه وه هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د خاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې د سرکاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه په سرو غرمو په سرو لمبو به ګرځو په لر او برو پښتنو به ګرځو په بیټکونو او حجرو به ګرځو چې څوک خفه دي په هغو به ګرځو په کومو لارو چې باچا خاندلی په هغو لارو او کوڅو به ګرځو په کومو لارو چې باچا خاندلی په هغه لارو او کوڅو به ګرځو اوږد سفر کیږي په لنډو دمو منډې به نو خو ورو ورو به ګرځو لړه لوګې دې سړی وپېژني سړکې او سوی دې سړی وپېژني روغ لیونی دې سړی وپېژني خپل او پردی دې سړی وپېژني سړی دې هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی دې سړی وپېژني سړی دې هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی دې سړی وپېژني مونږ سره د سرو شرابو سکلو روپۍ چرته دي تاسو په روپو کېږئ او ښکلې روپۍ چرته دي مونږ سره د سرو شرابو سکلو روپۍ چرته دي تاسو په روپو کېږئ او ښکلې روپۍ چرته دي مونږ د وربشو په ډوډۍ د جمې شپې رون کړې مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چرته دي مونږ د وربشو په ډوډۍ د جمې شپې رون کړې مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چرته دي تاسو چې څه غواړئ هغه هر یو سیز روپۍ غواړي ما سره بچیانو نازولو روپۍ چرته دي خبره سر په سر ده پورې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی او ما له یو وخت را کړی افسره خبره سر په سر ده پورې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ما له یو وخت را کړی احسان غرونه غرونه مننه ستوري ستوري خو د تسکین خبره گزارې سخت را کړی څو کلالونه دي دوه روپۍ پرې نه کېږي غرق ته خوارو زړونه دي دوه روپۍ پرې نه کېږي واخله پیکوړو والا رزق لای کڅوړه کا خخه کتابونه دي دوه روپۍ پرې نه کېږي واخله پیکوړو والا رزق لای کڅوړه کا خخه کتابونه دي دوه روپۍ پرې نه کېږي تا سره مرمۍ وې نو څومره ګرانې خرڅه شوې ما سره ګلونه دي او دوه روپۍ پرې نه کېږي تا سره مرمۍ وې نو څومره ګرانې خرڅه شوې ما سره ګلونه دي دوه روپۍ پرې نه کېږي یو جیب مې د واوا ډک بل د ډېر ښه ډېر ښه دی څومره ښه شعرونه دي خو دوه روپۍ پرې نه کېږي ډېره مننه.